د نظم عنوان دی لاوارثه خار. ای د بمونو په لوګو کې ورکه زما نیازبینه لاوارثه خاره، پتا کې څرنګه کانې ونه شوې. د خپل وجود داسې حصه وښایه چې د هغې خوره د بم له وجې پاس په هوا کې الوتلې نه وي. داسې اندام دې چېرته شته دی که نه چې بدامنۍ په خپل تېره تبرونو چېرته کپیا کپیا غورځولې نه وي. داسې اندام دې چېرته شته دی که نه چې بدامنۍ په خپل تېره تبرونو چېرته کپیا کپیا غورځولې نه وي. ستا په دې ترمې وجود په دې جهان کې چاته ودرېږمه چې ستا د حال ورته فریاد وکړمه. په تا ماتم دپاره هېڅوک نشته. نه داسې نه ده چې زه ویرېدم له دې خړسرو بې ضمیرو خلکو څوک چې په تا کې دا بارود خوروي. خو زه فساد پیدا کول نه غواړم، امن پسند یم، زه امن غواړم. ستا په سینه که شاعران پیدا دي هغوی ته هم په سترګو چتې ناستي، په تا کې جوړه دا غوغا نه ویني. ورته چې ګورم غرضي کاڼه دي، د بم درزا د خلکو چغې نه اوري، خو چې قلم واخلي مولا سپکوي. دلته کې ستا د تپوس هېڅوک نشته. الله دې ستا په حالت رحم وکړي. کله چې ستا حال ته مې فکر یوسي دا ټپیزه سم د خولې له راشي. ستا دشمنان دې خدای تباه کړي، دا ظالمان دې خدای تباه کړي، هغه کسان دې خدای تباه کړي. پېښور ښاره چې بارود درته راوړینه، پېښور ښاره چې بارود درته راوړینه. د نظم عنوان دی چې هغه مې اوس هم یاد شي. زمانه نه هېرېږي، اما ته اوس هم یاد شي. د غربت وختونه، د نیستۍ وختونه، زمانه نه هېرېږي، اما ته اوس هم یاد شي. اما ته اوس هم یاد شي لنډې تنګې جامې، هغه شلېدلې جامې، بې تڼو لستوڼي، هغه شلېدلی پیزار، تر ترخونو ساخي، هغه شلېدلې پنسې، زمانه نه هېرېږي، اما ته اوس هم یاد شي. اما ته اوس هم یاد شي چې د غربت دوړه وه زمونږ په ولو پرته، ماما به نه یادولو، کاکا پترس پلورانه رشته یې نه پالله، رشته پیغورو راته، چا به ګاونډ نه کوو، ګاونډ پیغورو راته، زمانه نه هېرېږي، اما ته اوس هم یاد شي. اما ته اوس هم یاد شي ورکوټی ورورو زما څه بیماری نیولې، چا یې تپوس نه کوو، مور ورته زړه خوړلو، د څو پیسو د لاسه، د مجبورو د لاسه، د بېوسۍ د لاسه، د دې دنیا نه لاړه، زمانه نه هېرېږي، اما ته اوس هم یاد شي. اما ته اوس هم یاد شي د مور سوری لوپټه، هغه چاودلې پوندې، په معمولي خبره د خانانو رټل، زمانه نه هېرېږي، اما ته اوس هم یاد شي. اما ته اوس هم یاد شي د خان بچو خوړلې اپاتیشون کې خوراک مونږ به راواغستلو، ورته به کېناستلو، سم په حملو به م خوړه. خان به ویلې راته تاسو خوراک چې کوئ سړي ته زړه خراب شي، بهر کوڅې ته وځئ، مور او بچی به ناست وو، په کوڅه کې خوراک، زمانه نه هېرېږي، اما ته اوس هم یاد شي. اما ته اوس هم یاد شي مور چې مې لوښي وینځل، پیاله یې ترې ماته شوله، بیګم په قهر شوله، ډېره یې ورټله، ډېره یې ودګله، ډېره یې وکنځله، اپاتیشون کې خوراک یتې ګزار که ښکته، د کوره یې وشړله، مور په ژړا ژړا مې تر خپلو کوره راغه، هغه شپه هم تېره شوه، خو په نهره باندې زمانه نه هېرېږي، اما ته اوس هم یاد شي. اما ته اوس هم یاد شي د غربت وختونه، د نیستۍ وختونه، زمانه نه هېرېږي، اما ته اوس هم یاد شي. په ډکو سترګو رپرپي اواز یې دومره ووي، رور مې سړی وجلې ماتې نسوره کې غواړي. د پښتنو دغه رواج مې بیخي ودردوي، ګناه چې رورو کې نو خور ترې نه بدله کې غواړي. غزل دی چې د راز خبره کله هم لبام نشي کېدی، رقیبه ستا په خوله د یار پیغام نشي کېدی. په کوم یو شعر کې هم چې د مولا سپکاوی کېږي، دا فکر شیطاني وي، دا الهام نشي کېدی. پښتون یم صیبه ستا په اشارو باندې تلی نشم، پښتون یم صیبه ستا په اشارو باندې تلی نشم، پښتون سړی بیخي د چا غلام نشي کېدی. او جومات ته چې بارود راوړي جومات په وینو سور کی، جومات ته چې بارود راوړي جومات په وینو سور کی، دا کفر دی، دا کفر د اسلام نشي کېدی. او اسرت راته معلوم دی د نشو په حق کې نه دی، منم نه د اسرت په لاس کې جام نشي کېدی. مونږ پښتانه ځانونه وژنو خو سر نه ټیټوو، مونږ پښتانه ځانونه وژنو خو سر نه ټیټوو، فرنګیان هم راغل زمونږ خپو کې سرونه کېښول.